ننګرهار ولی شاه محمود میاخیل د کپ پاس ورلسمه په جلال آباد شاهي ماڼۍ کې د ایران هیواد قنصل امیر حسیني سره د ناستې په ترڅ کې په یو شمېر موضوعاتو خبرې اترې وکړې. په دغه ناسته کې د دې ولایت بهرنیو چارو رئیس او ایران قنصلګرۍ مرستیال هم شتون درلود. د ایران قنصل امیر حسیني وویل چې افغانستان او ایران اسلامي هیوادونه دي چې ګډ مذهب، کلتور او فرهنګ لري او په ډېرو برخو کې یو له بل سره نږدې اړیکې لري. نوموړي زیاته کړه دوی په دې ولایت کې په سیاسي، فرهنګي، اقتصادي او قنصلي برخو کې کار کوي چې ډېر فعالیت په فرهنګي او اقتصادي برخه کې ترسره کوي. د ننګرهار ولی څخه د دې ولایت او ایران هیواد ترمنځ د سوداګریز اړیکو د پیاوړتیا په موخه د همکارۍ غوښتنې وکړې. ننګرهار ولی شاه محمود میاخیل وویل چې افغانستان او ایران نږدې ګاونډي هیوادونه دي چې ولسونه یې تاریخي او دوستانه اړیکې لري او تل یې یو له بل سره متقابله همکاري کړې ده. نوموړي وویل چې امنیتي او کشفي موظفینو ته یې سپارښتنې کړي چې د دولتي او غیر دولتي ادارو ترڅنګ په دې ولایت کې د میشتو بهرنیو وګړو او قنصلګرۍ او امنیت خوندیتوب ته ځانګړې پاملرنه وکړي او په ټولو قانوني چارو کې د لاخې همکارۍ ډاډ ورکړ. د همداراز د ایران له قنصل څخه د ستر ملي بیرغ په انتقال او یو شمېر نورو برخو کې د همکارۍ غوښتنه وکړه چې د قنصل له لورې ورته ډاډ ورکړل شو.